ګرانو هیوادوالو تاسې تام مین او سلامونه او سهارونه یک مرغه درې بيولاولې د 12 سمنې چا چې د خوش پیغمبر صلی الله علیه و سلام د مدینه د جانان د پیدایښ لورځ سره برابر ده درود دی په نبی کریم صلی الله علیه و سلام موږ نن ووښتل چې د میلاد شریف د اورځ په احترام باندې خاص تاسې سره څه دنې مسایل او معلومات شریکړو ځکه چې دا یو تاريخي ورز د پې اسلامي نړۍ کې او دا یو ولېبتی خار ډکه ورز ده خو دغه مسلمانان څډول ولول مانزي او افراد پکې ونسي ل ديني احکام و رهي خو د سکه دمنه وانه سلسلتي خدای مکر د ثواب پر ځای مش په اوبال باندې تخت سويو دا ودي ته ورته خبري دي دي لرو ان شاء الله په ننې سحرني راپور کې ما سره مولوي صاحب شاه محمد عمرې ديني عالم او د پانتونو استاد دی غواړو چې مولوي صاحب سره نن د ميلاد شریفه پر ارزش اهميت او پدیاړباندي عام وللسونه مسلمانان څو کړی خبري اترې له روز ماه له داد چې ملتياره سره وکړي ولې صاحب سلامونه او سهار مو ډېر ځات په خیر وعليكم السلام ورحمت الله وبركاته تاسو سره اغلاس وايو ان شاء الله ما خو معرفي얏 وکي داس خبره ان شاء الله پاپه کومودان خدایم خوشاله درسلام ته ولې صاحب ما مهمه مې دهونه په فلم کارت وکړا او دوستانو ته مو وکړه نه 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 تا د سرور کائنات دپوځ دا یې له ورځي سره سمون خوري په اسلامي نړۍ د پاره د یو افتخار ورز ده کپټوله کې ز سوال دینه فایل کوم چې د میلاد شریف المنزل دا په پخوانیو پیړو کې هم یو یو کې هم یو لپاره تاریخ په اړه دوستانو په لومړي کې معلومات الحمدلله وحده والصلاه والسلام علی من لا نبی بعد اما اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لقد من الله على المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا من انفسهم يتلو علیهم آياته ویزکيهم ويعلمهم الکتاب والحکمة وإن کانوا من قبل لفی ضلال مبین صدق الله العظیم جناب قلمیار صاحب محترم تاسو او استاد سره همکاران او ټول مجاهد او غیور ولستا سلامونه او احترامات وراندیکوونه جناب قلمیار صاحب محترم د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د میلاد ورځ مسلمانانه او پټول نړي کی دغه د سیرت د ذکر په خاطر باندې دغه د ژوند د په خو درسونه اخیستلو په خاطر باندې چې د پوخانه او وس د خلق لمان په شرعي شکل باندې بېلکل ډیراله <سؤال> مولوی صاحب د میلاد شریف د المنزلو حکم په اسلام کې که دوستانه بیان کوي یعنی د میلاد شریف حکم د شریعت په لحاظ باندې دا, بان دا, دا یو نیک عمل ده چې مسلمانان د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوندانه د سیرت نه د غوډ کړنونه د غوډ اعمال نه د غوډ او اقوال نه با خبر اوسيږي خبر سي په مول صاحب پر کوم شرعي طریقہ باندې دا ورځول منځلسي هیوادول منځي مجو تاسې <applause> وینو په مختلفو برخو کې مختلفو شکلونو باندې منځي ولی هغه طریقه چې یو مناسبه طریقه د کتابي او غوړه طریقه د هغه بدڅوي ترڅو زموږ تاسې هغه خیرات چې په دغه ورته ځان مصرف kawa و هغه پر یو شرعي طریقہ باندې و وسه جناب کرامو سه محترمه زمنګ استاد سپور وتنونو کې معمول دا و چې د پوښانه یعنی چې د غو راز منځل کیدل نو په مساجدو کې به خلک راټولې دره او علماي کرام برا جمع کیدل او بیا بعد سحر نتر ماشينه پوره سده دوی ته د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوند په مټالعق باندې چې دا, دا فوره معلومات چې دا ورکول کیدل نوخه خبره جناب قلم یار سه ابدا د چې ک په مکاتب کې په ف포 انتونو کې مدارس کې او کوم مساجد کې او په نور عام ځایونو کې نو مسلمانان سره ټول سی علما د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوند نتیدا زمنګ د ولس خلک ته د خبر کې یعنی تاسو له ست طریقا د دې هغه طریقې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم او هغه ژوند دوه کردار او لسونه بیان سي تر څو یې په خپل ژوند کې عملي کړی واقعا جناب قالم یارسه محترم یعنی د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوند هر ورځ او هر برخه او هر لحظه د مسلمه امت د فارا چې د درسونو نه ډاکره د عبرتون نه ډاکره نو داخه خبره د دا چ مسلمانانو د هغه غیور پیغمبر صلی الله علیه و, و سلم سدای په تفوریت کې څومره خیسته یعنی صفاتونه او خواص درلودل په ځواني کې سلرل د خبروانو سره د دوستانو سره د ماشومان سره د لویانو سره یو څه قسم کړه نه کوله نو د دینه مسلمانان خبره د مسلمانانو د پاره یو د پیاساتو د چانس ورزم ته پاینال کتر څو هره طریقې <applause> چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ژوند کې عمل کړی وي او امهاتې مسلماته در سول او هداپولو تر <applause> څو دغه د پونه هم بیان سي مولي صاحب په اسلام کې لمنزل څنګه دی آیا اختلاف پکې دی او که اختلاف په دې موجود بې تنستا په دې مورد کې جناب قلم یار سه <سؤال> محترم کوم اختلاف به د عوامای کرام سره نوی چې کده دې په خاطر د دین هدف داد ته اقل منګه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوندانه د غدی سیرت نه د خلک خبر او په دې باندې د لو یو علماء وک یوسف قرزووی داکټر صاحب یوسف قرزووی چې په د نړۍ په سطح باندې یو لوی عالم ده ولا عالم نو هغه په دې باندې فتوا ورکړي وچی یعنی دا د مسلمانانو د فار او خکار د یو نیک عمل ده چې په دغه ورځ باندې مسلمانان یعنی په هر ځای کې په هر وطن کې چې د د پیغمبر صلی الله علیه و سلم هغه سیرت ورته بیان شي هغه دغه د ژوند د حالات ورته بیان شي ترڅو مسلمانان دغه په نقش قدم باندې چې حرکت وکړي یو خپل ژوند دغه د سیرت په با شکر باندې سده آماده کړي ماشاءالله ولې صاحب Uh, زنی سنت طریقې دی زنی هغه طریقې دی لکه موږ تاسو چې د جمعیت المنزه د پاره کاوت سي عطر او هل دی او uh, لباس بدل ل دل دي. غسل کول دی uh, په دې ورځ باندې څکول پکارد په دې مورود باندې هغه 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 کتابي و شتريقه کوموي لکه وس موږ نن زمالر مطالعه داول چې سپین کالي په دغه ورځ باندې یا په استلاب نشین روان کالي اگستال او غسل کول خپل کترسان معلومات ورکوینه جناب قلمیار صاحب محترم په دین کې یعنی د تکالیف نشته ده تکلیف مسلمانان او ته نشته ده په څو قسم سي مسلمانانه کول شي اصله دلته مهمه خبره ده دا چې یعنی په دغه ورځ باندې چې مسلمانانه دغه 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 ورس په با دې باندې ژوندۍ وساتي چې د پیغمبر اسلام د سیرت نشي د دوی ځان خبر کی د پیغمبر اسلام د سیرت مطالعه کی او ارمای کرام چې د استادان دای خلکو ته ورسوي هدف نه داشه ده. نور د یو مسلمان چې څومره په آه... وسلوطوان کې کېږي آه... نو څه مشکل نشته د په کوم شکر باندې ځان د یعنی د د مشخص خبره نه د څه مخه به کوي او بل خبردا ده چې مليص خیرات کول په دې ورځ باندې ځیني دوستان هوادوال موجبن سي خیرات کوي ځیني کسان اوریږي په خوې ځیني کسان ا وښه وې شي کومه غښه طریقه د سي اغه خیراتم قبول وګرځي جناب قلمیار صاحب محترم واقعا صدقه کول او څوک چې پاک پرور ديګار وس او توان ورته ورکړي وي دا په هر وخت کې چې دا نیک عمل ده او یو مسلمان چې دومره د پیغمبر صلی الله علیه و صل وسلم دغه پیدایې خورځې ته احترام لري او په دغه ورځ باندې صدقه کوي هم اجر د پکې پاک پا پرورديګار ورته اجر ورکی چې څه مشکل په دې متعلق باندې نهسته نو دا د د په دې باندې دلالت کوي چې د پیغمبر صلی الله علیه و صل وسلم سره میناله ماشالله په ټول کې موږ دا څه ویلې سوچي ممانتې د کې دا هم نهسته او د کېداي هم جبر خبره او بالکل بالکل دا, دا هر مسلمان پوري اړل لري نو په دې باندې امر هم نه د شوی او امر هم نه شوی موږ ځوان نسل ته یاخه پټول کې ووایو اسلامي او مته د ابن بکر مس ول الله عليه وسلم تاریخ کردار ته تا مخکې یو څو خبره پر وخت څومره مهمه د سمجه عقلن یادت کو لکه اوس په ورځ ورځمره شکل <سؤال> باندې زمرد دوکانداری صاحبداري ډیره شیادوی د تجارت مسایل <سؤال> مدیر شیادوی خود دغه چې ډیره اساسي مسایل <سؤال> دي د دغه یادیدہ <سؤال> په ذهن کې ساتل او ځانګړي خبرې د یو ځوان د لپاره په اسلامي ټولنه کې سو سي جې تمره مهمه ده یعنی دا خو جناب قلمیار صاحب محترم د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوند په مټالعہ باندې چې د غد سیرت او صورت په مټالعہ باندې چې انسان معلومات ولرې دا خورت ډېر اډینو مهم مساله ده او د دې په خاطر باندې یو د حقوق د پیغمبر صلی الله علیه و سلم نه هم ده چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوند د کړنونو نه د ژوند د حالاتو نه چې دا, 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 دا کاملا خبرداري ولرو او په د متعلق باندې باید هغه وسایل مثلا من په کار باندې واچو چې د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د ژوند نه منګه خبر پیدا کوو دغه وسایل نه دا, دا جناب قلمیار صاحب محترم سي ډیر بار زشته د سیرت کتابونه چې دي په دری باندې هم چې ده لیکل شوی دي او په پښتو ژبه باندې هم چې ده لیکل شوی دي په متقابل شکل باندې تفصیل شکل باندې او دا هغه اصلي مرابیونه چې دلته کلشي ودی یو دغه نسیده الرحيق المختوم په نامو باندې د سیرت کتاب د چډیر ښایستا کتاب دا دا خو اصلا په عربي باندې ده او ما په پښتو باندې هم زده داش باید شو شوې ده او په دری باندې هم چې زده داش باید شوې ده نو د هر مسلمان د پاره جناب قلم یار سره محترم دا لازم ده څه یو دغه سیرت کتابونه په خپل کور کې ولري ترڅو د ماشومان د لونه د اولاد د دغه پیغمبر اسلام د ژوند نشي د خبر خبر ولري او د مسلمانان د لپاره به دا زوب نقطه هم مې څه مرتاسي دا وکه و خدای مکر د ځوان نسل مطالعه په دې برخه کې نه وي زمږ وخت ډیر لږ پاته د پکتي دوي دي کې وخت لرو خو ما د نبی کریم صلی الله علیه و سلم پر سیرت باندې جګیدا په 15 دقیقې دا مناسب په پکتي مرتاسي برخ خپل رسالته دا کو مولوی صاحب د مسجد تملای مامان وظفه په دې مرود باندې څومره مهمه ده یا یا د دوی کردار څومره اړین ده چې د منبر لاله اکلا پنځک پنځه د قله هر منځنه ورسته د دیم د لپاره د درس وګرزوي او هوادولو ته بیان د امامانو د فار بیا خاص تن په دغه ورځ باندې خوشیده د حج او اوقاف وزارت د ختبه هم دی د لپاره زنګړی کړی وی چې د پیغمبر اسلام د میلاد په خاطر باندې نور د امامانو مسولیت داده چې یعنی په خپلوا مساجد کې سده دarsi halqi walari hamesha da faraz che da quran karim a tafsiru tarjuma che da do khoblo a muqtadiyan ta che da bayan kedi hamdaranga da paigambar salam da sirat na che da khabar ki da paigambar salallahu alaihi wasallam da hadith na che da khabar ki agha ki zakat da paigambar salallahu alaihi wasallam da huquq na da che اومګه لمړی د پیغمبر سو اسلام سي د اطاعت وکړو دغه د دغه د یعنی سیرت نه ځان خبر کو دغه ژوند د dane د حالت نه سیرت ځان خبر کو بلدا د چکه د غنوم یاديږی منګه په غ باندې سي د درود شریف سي د صلی الله علیه و سلم سي د وایو درلا خبر دی دی په ټوله کې ورستای پیغام دی او مولای صاحب ز زل د لنننی سوالو به خووند اخلم اما خبر در د س دوستان منتظر دي او نن په استودیو کې هم د میلاد شریف ارزښ پر تړه باندې دوستان میلمانه دي ورسته پیغام دي چې د خاص توګه باندې د افغانستان مسلمانانو ته د بیا خاص ځوان نسل ته پیغام سره بس جناب قلمیار صاحب محترم ځوان نسل ته ټولو مسلمانانو ته می د پیغام د چې د پیغام برس ولله عليه والسلام ار سیرات نه باید ځان خبر کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مسلمانانو باندې ډیر درد دیده مسلمانان باید یو د بل په درد باندې غم شریک اووسیږي منګه او تاسې پدی ورزوکوینیو چې زمنګ او تاسې یو تعداد زیات مسلمانان چې په غزا کې د د اشغالګرو يهودو د لاسه چې دا یو وحشتناک حالت لاندیدي غو شي شهيدان کیږي نو او پیغمبر اسلام فرمایي چې من لا مهتم به امر المسلمین فلیس منه نو یو مسلمان چې دبر مسلمان په مشکل چې دا توجه ورته ونه کوي نو پیغمبر اسلام وایي چې زما د جملې نه نه نو بس دغه ذہنیت د تور ځوانانو سره داوي سی حق باید درک ځې حق حق او باطل باید څه شي دوی په درک وي پیژنې نن سبا ګوره اسرایل په فلسطین باندې د ظلم شروع کړي ده او باوجود د غزلم نه هم چې دا بیا بیا هغه بيوژله پلسينيان چې د ظلم باندې متهم کوي په تورورستان باندې متهم کوي نو ځوانان باید د دې وخت ډیر اګه ووسیږي چې حق او باطل چې د په شکل باندې دار کړي د دا پیغمبر اسلام د د نبوي د ارشاداتو په اساس باندې په <تصفح> ټوله کې وایي خبر راځي راغونډه کوي چې په اسلامي احکامو کې خوانسته نتجایې مصبته ده او ځوان کشر خو خاص ته غ باندې باید دینی مسایل ته متوجو سی د ابن کریم صلی الله علیه و سلم سیرت او تر کې پ ځان کې راولي او غ داوبه ام انشاء الله چې کی کڅویت موجو موجو ماتیا نیو او صلی الله علیه و سلم سی د مسلمانانو د پاره کوم زحمتونه ترکړې دي نو هر هر زحمتونه خو مش په تصور کې نه نو سره وستا لای ا یعنی جناب قلمیار صاحب محترم <applause> واقعنه زوانان باید په دې وخت کې سيتا سو یادونه کړ ډیر بيدار وسی ګډیر وخيار وسیږي چې د کوفری د فکری سیمارلاند تل رانه شي او اغه خپل د پیغمبر اسلام سیرت او صورت سید په صحیح شکل باندې دار کی او د کفارو د سوت سید متوجي وسی ډیره زیاته مننه محترم اولس د سار وخت کې مشته وخت راکې الی ساسي په هر خبره کې برکت واچي الی بدلا درکې جزاکم الله خيرن ډیره مننه تاسو نه پاک پورې د ګر مخشاله عزتمن دره ټول وطن دارانو سره ډیره زیاته مننه که صورت محمد نو و پیدا پیدا کړي به خدای نه ودا دنیا نصیب جان خبره د میلاد شریف دورځ پرزش باندې خورا ډېری دي موږ وړو چې نور واکه خبره تاسو ته د عدالت پاستودیو کې وڅارو مولوی صاحب سره نن موږ د میلاد شریف د ارزښت پاره باندې څه کومه طریقه باندې موږ د غوړز خل مانځنه وکړو موږ چې خبرې درلودي دا خبرې موږ محدود بللې شو ځکه د سرور کائنات په اړه باندې هم بیخی دیر وقت غواړي دقیقا خیلی سپاسگزار هستم سمیسا جان از گزارشت بخیر بایزت باشی با امید همکاری بیشترتان وقتت خوش